سش کال د نیکمرغه لوی اختر لپاره د کندهار اوسیدونکي په پوره امنیت او خوشحالۍ کې آمدګي نیسي. د کندهار اوسیدونکو په حواله سش کال لومړنی لوی اختر دی چې بې له کومه جنګ او ویره کې د اختر لپاره د ضرورت وړ اجناس سره نیسو. د کندهار امنیتي مسؤلین هم د اختر په شپو ورځو کې د بشپړ امنیت د تامین ډاډ ورکوي. دا په کندهار ښار کې د هرات بازار دی. دلته د اختر په شپو ورځو کې د خلکو ګڼه ګوڼه ډېره وي. هر یو کوشش کوي چې د اختر لپاره خوراکي توکي رانیسي. هټیوال هم خوښ دي چې سږ کال د شامنیت او د خلکو د زیاتې ګڼې ګوڼې له امله د دوی کاروبار ښه شوی. محمد ابراهیم او فضل جان ملي تلویزیون ته وویل سږ کال اختر ته ډیر خوشحاله یم. ټول هیواد کې ازادي ده. غواړم اختر شپه ورځو کې نور ولایتو ته ولاړ سم. بخښ شکر دی الحمدلله. ولکه په دا شل کال داسې امنیت راغلو لکه اوس چې منه د کوچني اختر او د لوی اختر الحمدلله ډیر امنیت اوس راغلی دی. موږ دا الله سره ډیر خوشحالي او دا مجاهدینو سره ډیر خوشحالي چې موږ ته خدای پاک بس داسې ښه ژوند را په نصیب کړي. شش کال د شاد مور کله ډیر خوند وکړي اختر ولې دا نسته په چاو دا کیسې نسته نه په چاو ستنه. مثال دا ویره ستا چې چیرې مزوی تلل دی مثال ورور تلل دی هغه خبره شکر ختم سپه بیا هم چې نصیب مو سوی الله تبارک و تعالی سره مثال بابا صاحب یې نو مینه یاد الله مثال دا سمور زنه. د کنهر امنیه کمانډان مولوی رحیم الله محمود ټول ولسته د لوی اختر مبارکي ورکړه او دا د سرګند کړ چې ولست دی په ډاډه زړه سره اخترې دي شیبه تیرې کړي. د لوی اختر د را رسیدو له امله زخه ټول هیوادوالو ته خصوصا د کندهار اوسیدونکو ته مبارکي وایم. د کندهاریانو لپاره مو پر امنیت نیولې ده پر ډاډ ورکو سیدی دی اختر په خوشحالي باندې په اطمینان باندې ول مانځي. د امنیتي مسولینو په خبره اختر شپه ورځ کې د ولسپالې هیڅ مجاهد د وسلو او تور چشو مرچونو سره شاته نس داخله دلای دا.